زدونه مکو جانان راشه، زدونه مکو جانان راشه، در پسې مرمه مسلمان راشه. مکو ما سره دوکې مینه کې، مکو ما سره دوکې مینه کې، زما د زړه د کلي خانه راشه. مړه د رزق واده خدای کړې ده، مړه د رزق واده خدای کړې ده، مسافرۍ نه په ما ګرانه راشه. د احساس زړه دی بلها ودردو، د احساس زړه دی بلها ودردو، اوس یې ټکور که خبیشانه راشه. نوره احساس د سوات د سیمې سره تعلق لرونکې یوه تکړه طالب علمه ده چې اوس یې د پښتو ادب په میدان کې هم قدم کېښودی دی. د خپل معیاري شعرونو له کبله یې په سوشل میډیا لوی نوم پیدا کو او د پښتنو یوه غټه حصه یې ډېر په مینه اوري. شاعرۍ سره د دومره مینه د ډېر وخت نه وه، اوس مې ورسره ډېره زیاته پیدا شوه. څه وخت کېږي چې ما شاعري شروع کړې ده، خو ما په غزل باندې ډېر زیات کار کړی دی او په نثر باندې مې وس کار شروع کړی دی. زه د غني خان بابا نه، د رحمان بابا نه، د دوی نه متاثره شوې یم. پښتون معاشره کې ښځې ذات ته ډېر په سپک نظر کتلی کېږي، نو ښځو له دوله پکار ده چې ښځې له هم هغه حقوق ورکړي کم چې زنه سړو له ورکوي. نو د ښځو حقوق تیم زیات شي، څنګه چې د نارینهو حقوق زیات دي داسې د ښځو هم شي. نوره احساس وایي چې په مستقبل کې ډاکټره جوړېدل غواړم چې د غریبو خلکو مدد وکړم. په روان وخت کې انشاءالله ډاکټر او د غریبانو مدد وکړم، انسانیت خدمت وکړم انشاءالله. یاره راشه دیسمبر دی، یاره راشه دیسمبر دی، باران وریږي مازدیګر دی، پښتونخوا باندې ماتم شي، پښتونخوا باندې ماتم شي، په لاهور باندې اختر شي. ته خبر نه یې جانانه، ته خبر نه یې جانانه، غم دې ټول زما په سر شي. دا تپوس د چا نه وکړو، دا تپوس د چا نه وکړو، پښتون ولې در په در دی. خیر دی زه به یې رضا کم، خیر دی زه به یې رضا کم، یار زمانه مرور دی. احساس ویم تر قربان شم، احساس ویم تر قربان شم، کابل جان که پیښور دی. ډېره مننه.